أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء مخکی آیت کی اللہ پاک دا مومنانو حالت بیان او دا شیطان سره چې دا هغه د ملګرو د اتباع کوونکو کومه مکالمه وه هغه هم الله پاک بیان کړ چې دغه نافرمانه خلق دو چې د خپلو ټولو سردارانو نه نامراده شي په اخر کې به په شیطان پسې لاړ شي او شیطان ته به وایي چې مونږ خو ستا تابعداري او اتباع کړې وه اوس ته زمونږ دپاره زمونږ سره څه مدد کولی شي او که نه شي نو هغه به ورته صفا جواب ورکړي چې الله پاک د مؤمنانو سره کوم وعده کړی و الله پاک هغه خپل وعده رښتونی کړه یعنی هغه په هغه نعمتونو او په هغه خوشالیانو کې په هغه آرام په زیږی کې داخل و وعدتکم فاخلفتکم او ما چې تاسو سره کوم وعده کړی و نو هغه د دروغ وعده و په هغه کې سمنه اخو صرف ارزوگان و استاسو چې هغه په دنیا کې ختم شي وما كان لي عليكم من سلطان الا ان دعوتكم فاستجبتم لي او زما پتا سو باندې سزور نو چې ما په زور باندې تاسو مجبوره کړی او پتا سو می دغه د الله پاک نافرمانی نه کړی و صرف می تاسو تا وسوسه کری دا پس تجبو تملی تاسو زما هغه خبر منن او دمر دلائل دا الله پاک دا طرفنا کم نشانات او نخی دا الله پاک دا طرفنا چی تاسو تراغلی وی تاسو چی په دنیا کی دا الله پاک کم نعمتونا خوڑل او کم نعمتونا هغه تاسو لیدو پا خپل استرگو سرا دا الله پاک د کبرایي او د عظمت هغه نخې په دنیا کې تاسو لیدې دغه شانتي انبیا تاسو ته راغلي او آسماني کتابونه د ته راغلي و ردی باوجود تاسو د الله خبره نه منله فلا تلومونی ولومو انفسکم ما ملامت کوئ خپل ځان ملامت کوئ چې ستاسو سترګې ولې پټې وې ستاسو عقل چرته تلی و دا الله پاک دا دومره وعده تاسو ته بیانې دي دا غي څه مقصد او څه غرض دومره انبیا الله پاک را لېږل او بار بار هغه تاسو د دې عذابونو نه یرولی تاسو هغه خبرې ولې دروغجنې کولې اوس په قلاره کښېنئ خپل کار کوئ ما انا بمصرخکم وما انتم بمصرخی نه زه ستاسو څه فریاد اورېدی شم څه مدد درسره کولی شم نه تاسو زما سره کولی شئ زه خپله لار وشړی نو الله پاک د دغې دوانو ډلو بیان په مثال سره کوي او د یوې ونې مثال الله پاک بیانوي الم تر کیف ضرب الله مثلا کلمة طیبة کشجرة طیبة اصلها ثابت وفرعها في السماء ایتا ندل کتل کیف ضرب الله مثلا سرنگ بیانی الله پاک مثلا یو مثال کلمة طیبة د کلمی پاکی د پاکی خبری یو مثال الله پاک بیان کشجرتین طیبتین پشان د پاکی ونی دی اصلها ثابت
چې زیر د هغه مضبوطی دی. وفرعها فی السماء او سانگ د هغه اسمان طرف ته دی. ذکا قاعده ده چې السماء فوقنا والارض تحتنا. اسمان هر هغه شی ته ویل کیږي کم چې زمون په سر لپاسه او کم چې د قدمونو نه لاندې ده دې ته ځمکه ویل کیږي. نو دغه سانګې د دې د سرونو نه عموما اوچتی او دنګې د دې د وجنه اسمان طرف ته د هغه اشاره شي. دغه پاکه کلمه دا لا اله الا الله محمد رسول الله ایمان دې د مسلمان. تؤتي اكلها كل حين باذن ربها. دغه ونه پاکه ونه چې د هغې زیلې هم مضبوطې دي او سانګې هم ډېرې ګورې او دنګې سانګې دي دا خپلې میوې ورکوي په هر وخت کې د الله پاک په حکم باندې. ويضرب الله الامثال للناس لعلهم يتذكرون او بيان الله پاک مثالون د پاره د خلقو د دې د پاره چې دو نصيحت واخلي د دې. ومثل كلمه خبيثه كشجره خبيثه اجتثت من فوق الارض ما لها من قرار. او مثال د کلمې ناپاکې د پلیتی کلمې مثال ک شجره خبیثه پشان د ونې پلیتی ده یعنی د ترخی ونې ده. اجتثت من فوق الارض چې هغه راختلی وی لپاسه پزمکه باندې دا مروندای او دغه بوټی بوټی دا پر ازمکه باندې معمولی غوندی کې ردی زیل او پزمکه باندې لپاسه خور شوی داغه د پاره سسانګ و غیره دا مضبوطی او دنګ نه ما لها من قرار نوی هغه لرا س مضبوطیا. نو پدې کې الله پاک د مؤمن او د مشرک کافر حال بیان چې څنګه دا مضبوطه ونه ده. او بخاری شریف کې یو حدیث مبارک نقل دی چې ردی ونی نه مراد د کجوری ونه ده. نو څنګه چې د دغه ونی زیل هم مضبوطی تنی هم مضبوطی او سانګی دای هم دنگی دنگی او عموما دا فایده هم دیر دیر وقت دا فایده ورکه. دا غشانتی دا کلمه دا مومن مثال چی دا دی ایمان پا وجه دا دی کلمه پا وجه بانده دی انسان تا یو مضبوطیا حاصل شویده د دنه فایده خوریږي مخیتا او د د زیلا یعنی دا کلمه دا مضبوطه در دی په وجه باندې دی به ډیر وخت قائم او دائم او سانګی ردی اسمان طرف ته دی رد اعمال چې کم دی دا د الله پاک په دربار کې قابل قبول اعمال دی ردی د وجنه دا بر طرف ته خیږي. او د ونی سره مثال ورکو د دی وجنه چې ونی ته تازواله خوبصورتی او بقا داده باران د اوبو د وجنه. دغه شان د مؤمن ایمان ته تازواله خوبصورتی او بقا
هغه د قران مجید د وجنه. او پدی کی مضبوطیا راضی د انسان د اعمالو د نیکو اعمالو په وجبه په ایمان کی زیادت راضی. او دویم د دی وجنه د ونی سره مثال ورکو چې د ونی د بقا د پاره درې شیزونه چې دی دا لازم دی. یو جړله زیله د ونی، دویمه تنه د ونی، دریمی سانگ د ونی، او د ایمان ارکان هم درې دی. د زړه عقیده، نمبر دو اقرار د جبې، او نمبر تین اعمال په اندامونو سره کول. دا درې ارکان د ایمان او د ونې د بقا د پاره هم درې شیزونه دا لازم دي. کله چې په دې درېو ارکانو کې یو رکن هم په انسان کې موجود نه وي، نو د ایمان هغه کامل نه دی، هغه ناقص. کردا د زړه عقیده هغه د الله پاک په وحدانیت باندې، او دغه شان د الله پاک په پیغمبر باندې، د الله پاک په آسمانی کتابونو باندې، په فرشتو او په رسولانو باندې، په ورځ د آخرت باندې، دغه شانتی دوباره پر ژوند کې دو باندې، په دې باندې نه، نو دا سړی مسلمان نشي پاتې کېدی. اگر کدی د پیدایش نواله او د زن کدن د وخه پورې د جماعت په میراب پورې کېدی. دویم دا که یو انسان د جبی اقرار دا نه وي او د هر قسمه نیک اعمال کوي، نورده دغه اعمال د ته هیڅ فایده نشي رسولی. اگر که دغه اعمال د غرونو برابر ورینه. او دریم دا چې کده په اندامونو باندې دغه اعمال دا نه کوي، نو بیا هم رده ایمان هغه کامل نشي پاتې کی. دویم د بوټي مثال د مشرک او کافر سره ورکو په دې مناسبت سره چې د شرک او د کفر په وجه باندې دا انسان د داسې کمزورې دی، دله هیڅ بقا او مضبوطوالی نشته. لکه څنګه چې په ځمکې لپاسه د معمولی معمولی بوټي راوخیږي او د دې دپاره داسې بقا او قرار نه، خو معمولی د موسم سره بدلیږي را بدلیږي. موسم چې راشي جوشي، چې موسم معمولی په ختمېدو کې جدا بیا وشي، د معمولی خزان سره دا ختم شي. دویم دا چې ردونه فایده هم نه خوریږي عام طور باندې، او کم شی چې ظاهري دانیسی، مثلا مروندای شو، نو ردی دا شکل صورت ډیر خخکاری، خو چې کله ردی نه چک وکی نو بیا انسان ته د خباست او د نحوست پته لګي چې دا خوله رده بیا د زناور په شانتی اخوا دیخوا اولی، چې وسی چر وکم کم زیگی ته دا شیط وکم. دغه شانتی د مشرک او د کافر مثال و ظاهر باندې بتا ته ډیر خپه نظر باندې راځي. د میلاوی دور دی صورتونه بډیر ښه اختیار ای، لیکن کله چې ته د هغه سره لګ دن مضبوطیا ته ورسې، نو بیا به ته د وتو لار نه معلومه چې په کومه طریقه باندې وسته دی جال نه ځان وباسم او دا شی چې دی دا پرېږده. او څنګه چې دغې بوټي مضبوطیانه دغه شان د دې کفر د دغې نحوست د الله پاک د نافرمانۍ کم کارونه چې کیږي، د دې دپاره هم سبقاسه مضبوطوالی نه،
دا غم یو سو ورځې د غشانتی د موسم سره لگ وخت بعد دا ختم شي د دو هیڅ هم پاتې نشي. دویم دادو چې کم اعمال کوي د هغې د پاره قرار او مضبوطیانی اسمان طرف ته دا بره نخیجي، بس دیته د اسمان دروازې هغه بند، یعنی د قبولیت د پاره دا بره نځي. ځکه الله پاک فرمایي ما لها من قرار، دې لره هیڅ مضبوطیا او قرار نه. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت، كلكوي الله پاک هاغا کسان چې هاغا مؤمنان دي په سبب د وینا مضبوطی او کلکی سره چې هاغا کلمه. فی الحیاۃ الدنیا، په ژوند د دنیا کې، و فی الاخره، او په اخرت کې، یعنی په قبر کې. دلته د اخرت نه مراد قبر. په دنیا کې چې دی په دې کلمه باندې ردی د احکاماتو موافق برابر پاتې شو، او دی په دې کلمې د احکاماتو موافق ژوند تیر کړ، نو ده ته به د قبر مرحلې په هغې کې به هم دی مضبوط. کله چې ردنه فرشتې تپوس کوي من ربک من نبیوکا ما دینوکا، یا ما تقولو فی حق هذا الرجل، ندیب فدی جوابونو کی اللہ پاک و یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت، ددی کلمی پا وجبان دی اللہ پاک پا دا مومنان دا با مضبوط پاتی کئی، دو با دا اشان کلک پا دی خپلا خبری چی رب زما اللہ پاک دے، پیغمبر زما جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے، یا په بعضی روایتونو کې دی چې د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام او رد په منځ کې دا کمی پردی چې دی دا به الله پاک ختم کی، دته به دا هغه صورت مخامخ شي او ردنه به تپوس وکي ما تقول فی حق هذا الرجل، چې ردی سړی په باره کې تسوی دا څوک، نو کده دا هغه د طریقو موافق زندگی تیر کړ، په دنیا کې دا غسر مینه محبت ساتل، خپل شکل و صورت دا هغه د طریقو موافق جوړ کړ، دی به ورته وایي چې دا خو زما خوب پیغمبر جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی چې زره د امتی ما، او که داسې نه وي نو بیا به انتهایی د خسارې د مشکلاتو خبر. الله پاک دی زمونږ حفاظت فرمائی، او د دین په باره کې بده وای چې دین یل اسلام، دین زما هغه اسلام زما دین. فرشتي به هم د تو چې زمونږ هم ستانه دا امیدو چې تب د ښان جوابونه کې، او بیا بده تو وای نم کنم عتل عروس، او د شفشان د اول شپې د ناب چې څنګه په هغې باندې د سبا د کار کولو، یا د چی ډوډۍ، یا د نور د کور د صفایي، د ماشومانانو د لیږلو، یعنی هیڅ قسمه دا سوچ د هغې سره د شپې نه. نور عام طور باندې زنانه هغه غریبانانې ځان د ماسخوتن نه وړه واغېږي، او جاروګۍ ځان ته کېږي چې وروره سبا پسې د دي، بیا د ماشومانانو د چی دپاره که د اوبو انتظام په کور کې نه وي نو اوبه برابر کړي، نور کا پای وغیرہ دا شی پکاریږي، نو وینا وکي چې را دا راوړه چې سبا د غزي مواریانې دا به سر ترسي، او کما ناوی د اول شپې داغې د دې هیڅ قسم شي دونو غم نه، نو دته به وموي چې دغه شانتي بی غم او دش، او بیا بدته د جنت د طرف نه غکل کې کولاوي دل دغه حالات دا بدته وخی جانم د طرف نه کړکۍ بو ته کوله او شه دته به ووایي چې زیږې دې ګورې دا خو د دې اعمالو په وجه باندې الله پاک د دې نه دله نجات درکړو، د دې زیږي الله پاک ته مستحق وګرځ، او دغه وخت به په ده باندې انتهایی په ډېر لږ ساعت کې تیر شي.
زکه الله پاک فرمای چې مؤمنان الله پاک مضبوطی په دنیا کې هم د دې کلمې او د دې وینا په وجه باندې او په اخرت کې هم یعنی په قبر کې به هم دې په دې خپل خبره باندې مضبوط ولاړ ا دې به دا جوابونه صحیح صحیح ورکړي او چې کم کس هغه دا خپل زندگی را دې موافق دی رنه کې نو دې به په دغه ځای کې افسوس او ارمان کوي او دا آواز به کوي لا ادري لا اته څه پته ده ما ته څه پته ده دا ته څه تپوسونه ده د دې وجېنه د انسان نه چې دغه ځای تپوس کیږي نو د دنه به دا تپوس نه کیږي چې الله پاک ستا سره یا رحمان ستا سره یا رحیم ستا سره یا کریم ستا سره یا رزاق ستا سره بلکې ردنه به خاص تپوس د رب وشي او په دې کې اشاره ده دې طرف چې کله د انسانانو نه په عالمي ارواح کې هغه لوز اغسته کېدو نو دوته هم دا لفظ ذکر شوی و الست بربکم ای ستاسو رب الله پاک نه دی دې ټولو جواب ورکو بالا بالکل زمون رب الله نو دهغه رب چې دوته په اوله کې ذکر شوی دی بیا دغه شانتی دوته مستقل تور باندې دار روان دی په هر ځکه کې چې کم د قرآن مجید اولنه آیت انسان شروع کوي الحمدلله رب العالمین و غرب و ذکر شي چې کله قرآن مجید ختمای نو هم په اخرنی صورت کې وته بیا وایي قل اعوذ برب الناس چې دا رب یا را یاد کا ګورې دا دونه کلام دی وی د سینو چې هغه رد د نه یرش نو چې کله بیا مړ شي او د دې دنیا دا زندگی په د ختم شي او د اولنۍ مرحله د قبر شروع شي بیا به ته هغه تاسو کې مر ربک چې په د باندې چرته کې ګډوډواله را نشي چې مخ کې خوده ته رب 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 په مخه ذکر وست د بل لفظ تاسو کې د سینو چې د پکې ګډوډ شي بیا تی اقرب تپوسو او پر ایمان زکی تاسو ته ویلی بار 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 سی دیل رکول خو چی دا رکن بدلیگی را بدلیگی دا اغ رب رب ذکر دی چی گوری اغا کم لوس چی دی کڑے پاگی کی خطا نیش اللہ پاک تی مون لهم استقامت را کی پا دی ویضل اللہ الظالمین ویفعل اللہ ما یشاء او گمرہ کی اللہ پاک ظالمان لرا ويفعل الله او كوي الله پاک ما يشاء سچو ظالمان چې په خپل ظلم او په خپل ذات کې هغه کلک ولاړي د دې په وجه الله پاک هغه هم د غشان پرې تیار کې پاتې کوي او کم انسان چې حق طرف ته رجوع کوي نو الله پاک دغه خلق د دودا حقیقت او د ایمان هغه سترګي اغه الله پاک روخانه کی نو دې په خپل باندې د ښا او د بد تمیز بیا کولای شي او ردی مثال دا سي دي چې داس یو بیماری در چې انسان ته ولګي دا غه د خپل د خون ګډ وش د طبيعت د خوګ تریخ تری و غیره ردې شي زونه پته نه لګي هلن کې اغه یو خلل اغه شانتي جبد اغه غا خونه هغه د لاړو هغه لونواله اپا دغه خلک کې هم ده پدې کې هم دغه شان چې کم انسان په ذات باندې ولاړی د الله پاک د هغه نه دغه نورانیت او رڼا د ایمان او د زړه د حقیقت د تپ پاتې شي د داسې بنشي چې دې طبيع هیڅ شی د نن نه سي دې بیا په هیڅ نه پويږي دته چې سوې د سین په کانی په شان کا پاغي باندې یو میاش باران وشي او په پاغي باندې خوېږي پاتې کیږي پسند د دې په دې زړه باندې را د دې دماغ باندې هم بیا دغه نصيحت د دې دغه شان خوېږي په دې اس پروا او کار کوي الم ترى ايت نغوري كيف ضرب الله سرنګي بیانوي الله پاک مثلا يوم مثال كلمة طيبة
د کلمې پاکې ک شجره طیبه بشان د ونې پاکې ده اصلها ثابت چې زیر د هغې مضبوطې دي وفرعها فی السماء او سانگی اسمان طرف ته دي تؤتی اکلها ورکوی میوی خپلی کل حین پا هر وقت بی اذن ربها پا حکم در خپل بندی ویضرب الله الامثال او بیانوی اللہ پاک مثالنا للناس دبار د خلقو لعلهم يتذكرون ددی دپار چې دو نصیحت واخلی ومثل کلمة او مثال د کلمې خبیثة ناپاکی کشجرة خبیثة پشان دونی ناپاکی دے یعنی د ترخی او بے فائدے وی اجتثت چراخ تلیوی من فوق الارض لپاس دزمکنا ما لها من قرار نشتے حقیل رس مضبوط والے یثبت اللہ الذین آمنوا لکوی اللہ پاک مومنان بالقول الثابت فسبب دوینا مضبوط سرا فی الحیات الدنیا فجوند دنیا کی وفی الاخرة او پا آخرت کے ویضل اللہ الظالمین او گمراہ کوی اللہ پاک ظالمان لرا ویفعل اللہ او کوی اللہ پاک ما یشاء سچ اغاڑی اللہ پاک دی مونتا مضبوط والے دے ایمان نصیب